السلام علیکم زیم شهزاد حسن نن نو ټاپک سره حاضر نن چې په کوم ټاپک باندې ویډیو جوړم هغه وایرل ټیگز صحیح ده دا ډېر ملګری زمونږ ویډیو نه وایرل کیږي ایک دو تین سب ویورس پر اجازه سیوا پینا راځي یو خو دې وایرل ټیگز نه لګی صحیح ده نو په دې ویډیو کې وته دغه طریقه خیما ویډیو خپل واچ کې پوره وګوره تاسو ته ډېره فائده دینه کیږي زه یوټیوب ته راځم یوټیوب اوپن کوم چې کله ما یوټیوب اوپن کړ کنه دلته زه یو ټاپک سرچ کوم صحیح ده زه دې لټ سپوز یو ټاپک سرچ کوم چې ها فیسبوک ها فیسبوک نیم چینج ټیک دا ما سرچ کوم تاسو دا کتلی شئ ماته سونه راغله هاو ټو چینج فیسبوک پیج نیم how to change facebook password series or facebook name change from tikta da yo topic ma search ko zaba da ba dide na copy wa khlama se kala da ma copy wa so zaba se da la chrome tara sham chrome tara lam da da search ko refit tags saida da nan sa bade viral le refit tags کله تا سرچ کې دړم به چې کوم دی پر یوټیوب ټیگز جنریټر باندې باندې کلک کړئ چې کله تاسو په دې باندې کلک کړئ دا خپل ټایټل بدل لس پیسټ کې صحیح ده چې کله پیسټ کې سرچ پې کې تاسو دا کتلې شي هاو ټو چینج فیسبوک نیم چینج تاسو دا کتلې شي دا غماته هغه ټیگز را لکم چې خلک په یوټیوب باندې سرچ کوي کم چې وایرل لې صحیح ده دا ماته هغه ټیگز را دلته په یګری باندې کلک کړئ ادا به دې ځنه زه کاپي واخلم کله دې ځنه زه کاپي واخلم د زه خپل ویډیو کې بیا لګولې شم دا ټیکس به کم ځای لګو ځل ته لازمه دل د وایټ سټوډیو پن کوم تاسو ته پریکټیکلی هم صحیح ده دل د وایټ سټوډیو ته رالم دا ما اوپن کو کروم کې به اوپن کوي بل یو زمنا دا دې دې کې چې ما سره اوپن شو خان د بدل کلیک کوم صحیح ده چې کله ما په دې ویډیو باندې کلیک کو کنټینټ باندې لیټ سپوز از ما یو ویډیو ولا دل د زو سره لم تاسو ته لیم یو خدای د ما ګور هشټیګ لګول دا تاسو کتل شي یوټیوب پروموشن ویور دل ما هشټیګ لګول کنا شو مور باندې کلیک کې لاندې سره چې دا ما ټیکس لګول وایرل ټیکس کوم دي صحیح ده په دې طریقې سره تاسو خوم لګول شي خپ اسانه باندې لګي دلته او کروم کې رپ ټیگز نه کې خپل ټایټل سرچ کې هغه د لفظ کې دا وایرل ټیگز دي دې سره به زما ویډیو رینکینګ کې مخکې بزي بیا مې دلته هم له ګولې دې طریقې سره کې خپ اسانه باندې داسې قسم ویډیو کتر و د پر زما چینل لایک سبسکرایب کې والسلام.